نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم صدق الله العظيم. سورة بقرہ دیم پارا 263 نمبر آیت دی ددی رکو دا مخی رکو سرا ربط دا مناسبت دا دی چی پا مخی رکو کی انفاق دا مال ذکر شو پا دی رکو کی ہم انفاق دا مال ذکر کی شان نزول دا دی آیاتونو داسی دی پا بن اسرائیلو کی یو بادشاہ خپل قوم تی دا جہاد دا بار دعوت ورکو قوم اول دا جہاد دا بار تیار شو لیکن بیا قوم ہوئی چپاغی علاقہ کی چونکہ وبارہ غلدہ ترکم وقت پوری دا وبا ختم شوی نوی اغی وقت پوری منگ جہاد اغی علاقے تنزو دا وبا یرنوا مقصود دا مرگ نا پٹی دلو دے بادشاہ دا اللہ پاک نا سوالو کو چی دا خلق دی جہاد تما سر تیار شی اللہ رب العالمین پا دے خلقو بعد مرگ راوستو اور ٹول پیوزے باندی مڑشو بیا پا دی علاقہ باندی حضرت حزقیل علیہ السلام تیرے دو اللہ رب العالمین نے دعا کو مختلف دا خلق جندشو اتر وزبات دی طبیع زندگی حاصل شو اور دیم شان نزول مفسرین دا ذکر کئی چی دے قوم یو علاقہ کی وبار آخلا چی دا دی علاقی نو دراوردن علاقہ دا چی دی باندی وبار آخلا دا قوم دا ذوالکفل علیہ السلام یا قوم دا حزقیل علیہ السلام نو سکسان دا دی وباد علاقی نا بہر ہوتا دی وباد وجر دیر خلق نشل کم کسان چی وطنیو ناغی جوندی پاتی شو چی وبا ختم شو بیان آگا دی علاقے کی چی کم کسان پاتی شو ناغی بیاوی کبیا چی تا وبارانا نمان بم در سر بارو شو کال پس چی بیا وبارانا طول خلق علاقے والا بہر میدان تا اوتل چی دا وبا دا تکلیف نہ بچو اللہ پاک دو فرشتے را بلی بلی یو فرشتہ دا برنے بی آوازو کو او بلی فرشتے بی دا لاندد آوازو کو دا ٹول قوم پیوزے بان نکلشو دا وبانا تختیدو بغیر وبا مشو لکہ دا مرگ پہ سرچ اللہ کم جے دا چاکڑے غی کی ملکی بیا چې کله په دې علاقه باندې حزقیل علیہ السلام تیرېدو
حزقیل علیہ السلام دا اللہ پاک نے سوال کو دا قوم کندیشو اتر وزبات سمرا خلقو اقوال پدیکن دا مفسرین زیاد دی سلور زر کسانو یا اتزر کسانو یا لزر کسانو یا دیر زرا یا سلویر زرا او اخیرانی قول دی چی دا او یا زر کسانو دا پا یوزی چی ملشل دا دمر دیر کسانو معلوم داشوا چی دا مرگ اختیار دا اللہ پاک سر دی وباراشی دی مڑکی اللہ وبا کی دی بچ گئی دی بچ گئی اللہ پاک حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک کی حدیث مشکات شریف کہ پیو علاقہ کی وباراشی او تپا کی یہ نبیابت زیرہ او کبل علاقہ کی وباراشی نو التبت ورزیرہ کبکی وبارا رزیبت وکبکینین وما ورزیت بزیرہ مسئلہ دادا تدی رکو دریم آیت شاید نزول ناسد کلچ آیت کریمہ نازل شو مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ كمثل حبة انبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة مثال دا صدقی پشاندہ غلید یوی دانے یو دانا غلط جو کری داغین اوگی زرگون شی او بہر یو اوگی کی سلسل دانی وی یو غلا یو دانستا تپو وسو بدل ملو یو روپے دا اللہ پدار کی کتا صدقہ کڑا تا تپو وسو بدل ملو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دخبت امت دا پارا دا زیادت اجر او ثواب دعا اکڑا چی اللہ اگسون ور دیر بدلی ورکی دا سے دعا او مختر دا ثوابون ور نورم زیاد تو اللہ جل شانو دا آیتی کرے منازل کا من دلذی یقرد اللہ قرضا حسنا فیضاعفه له اضعافا کثیرا دیر دیر چند اللہ پاک سیوا کی اگسونا بلکہ بھی حساب ادھر زیادہ ہے او دا یقینی خبر ہے کل سے سہر شو حدیث مبارک کی مشکات شریف دو فرشتی یو فرشتہ دعا کہ اللہم آتی منفقا یا اللہ سوک جستا پا لارا کے صدقے کئی اگل ڈیری ورکی بدلی ور ڈیری ورکی او دیو فرشتہ دعا کئی یا اللہ کم خلق ستا پلار کے صدقے نکی مال حلاک کی چه سوک اللہ پلار کے صدقہ کی اللہ والا بدلی خام خاور کی او چه سوک صدقہ نکی داغا پا مال کی برکت نرازا سمرچ مسلمانان صدقے کئی نپدی سر مال کی دیروال رازا یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات صدقات و سرمار دیدی او سود سر کمی ظاہر کی سود سر دیر کاری او صدقی سر کم کاری لیکن اللہ چستا دا نظر دیدے کہ خطا کی دیری کی پا صدقہ پا سود کمی کی اور مسلمان شان امداد چنی با پخبل زندگی کی صدقی کی نبی علیہ السلام فرمائی کم انسان کے پخبل زندگی کی یو درہم صدقہ کو دا وفات نباد دا سل درہم منا دا غیوی اجر دیر جکا غیوی پخبل لاس کرے او دا اصل خور پسی بیا بلکہ اصل تو در پاتش بیا بلکسی یا بیرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوسو تازہ کی کم سڑی دا زشتہ دا بل مال دیر خوخی پنجبت تمال نبی علیہ السلام تپوسو صحابوی کی چو پردی مال نک خوخی بل خوخی چو زمان مال وی خستاسو مال اغا دی چو تاسو کم صدقہ کو او کم مغلق کم اخبر او پردی مال اغا دی چو ستا دا پاکی کی گی دا وارثانو چې د وارثانو د هغې خیال ساتي او ځان د پاره څه نه جمع کې اخرت ته څه نه لیږي
نو تا د خپل مال نه په دې مال ته ترجیح ورکړه خپل مال په دنیا کې خرج کا د الله په دین خرج کا په مدرسې خرج کا په جماعت کې خرج کا د نیکه په ځای کې خرج کا دا ستاد او چې ډیر کو سبا تیراړو د بچو دی دا خطا په دې مال په خپل مال استاد او چې ځان له مخ دا مسلمان شاندار چې دې صدقې کوي نن موږ مسلمانان موږ نه کوو کله چې رواجونه وي نو باغی کې مال ډیر لګي بیا راته نه ښکاري چې دا ډیر دی او که په جماعت کې یا مدرسه کې چانده وي نو باغی کې بیا راته لګم ډیر ښکاري جماعت کې چې موږ 100 روپے چانده او 100 روپے مې چولې او که چې ته دا واده په یو پریوار کې کېناستل بیا راته 100 بدې ښکاري بیا په 100 شرمې بیا 100 خلک په خبرې کې دا خدای په کور کې هغه لګي راته ډیر ښکاري او د بندگانو وړاندې هغه ډیر امراته بیا لګي ښکاري چې ته مبارکه لزو سلناچو وی رسل او چې ګره د خدای په کور کې بیا چې د جماعت د چاندي یا د مدرسې چاندي لسر کو لوټ ګورو او غلي پکې ورواچ خدای په کور کې مونږ ته بیا هغه لګي ډیر ښکاري دا د مسلمانانو نه پوهی نه ته د الله په دین خرچه کوا الله تعالی بدلی نه درکې الله د چا قرض پسان نه پوي سچ د الله د رضا د پاره وکړل خامخا بند درکې دا د مسلمانانو ایمان سچ الله ویل دي او سب پیغمبر علیہ السلام ویل دا ټول رښتیا او هغه وی چې تاسو صدقه کوئ دا واپس تاسو ډیر ملاوي موږ باقي یقین ساتو او په خپل نظر به یقین نه ساتو الله جل شانه فرمایي الم ترى الى الذين آیتن قوله کسانو تا خرجو من دیارهم چی اغیدو وتلقل کوروننا وهم علوفن دی پسرگنو کسانو حضر الموت دیر دمرگنا فقال لهم الله بس اویدی تا اللہ پاک موتو تا سملشی دا مرگ دا سزا پتاو دا پخپل نیٹا نو نزک دا غین پاک بیا جوندی شو ځکه چې په خپل نیټه انسان وفات شي بیا ژوند کیږي نه خو دې ته بیٹی مچ د وبا نه پټېدل بس بیٹی مې مړ کړ په تور سزا ثم احياهم بیا الله پاک دې را ژوند کړل ان الله لذو فضل بشک الله پاک خوند فضل دی علی الناس فخلق باندې ولکن اکثر الناس لا یشکرون لیکن اکثر خلق شکر د الله پاک نو باسي وقاتلوا فی سبیل الله او تاسو جهاد کوي د الله پاک په لار کې وعلموا تاسو پوښی ان الله سمیع علیم چې بشک الله پاک اوریدونکی او په ذات دی من ذا الذي صدقك يقرض الله چې قرض ورکړي الله پاک تا قرضا حسنا قرض خيستا حلال مال ورکړي د خپل رضا مند او د خوشاله سره فيضاعفه له اضعافا كثيرا فزياد چند الله پاک د پاره پډېر چندونو سره ډېر پدې ولې والله يقبض ويبسط او الله پاک پد يقبض تنگوي رزق کموي رزق د بخيل ويبسط فراغ کوي رزق د سخي وإليه ترجعون د الله پاک طرف ته تاسو واپس کول شي واخذ